ادرالي نمبر پلیټي درې رسیدلې دي عامه راوړي دي خار سره دوی ادرالي نمبر پلیټي دي او دوه هم وزن تر راوړي دوه هغه نمبر پلیټي دي فلیپ نمبر پلیټي وتی آی چې پټان وې نمبر به بدل شي بل نمبر به راکوش ادرالي نه خوشې دوی ادرالي تر راوړي دي دوه هم وزن تر راوړي نن خار سره سول له وې او به دې ته مو سټوډیو کې شي تاسو سي خوشاله خوشاله یو دا نمبر پلیټي دغه ټول عوام غونډې درلی جنتی دغه چې تاوله ونه دی او ټول لګاله فیټینګ کوي نمبر پلیټونو او ریزلټ به بعد کې خیر سره وځي فلال خو ټول لګاله فیټینګ کوي خپل نه شیشه چې ګوندانه کوزیږي هغه لګاله د پیزو فیټینګ کوي ربړونه لګي ها څومره ټینګ وشو دوه ګینته دکار کې دکار کې څه وته وځو سبق وکړل وای دا زګه وګورای درلی اچھا کبي ته گیا دی کوڑی کی کوڑیر دے سو شیشے سمائی سو کلیٹوں نے سمائی اور دی دا چی روشنو دم رس پیس پونگ وی تو دا بو یہی چی دو بوتا بدال کم دو بوتا بدال کم تو بو دی چی نا شیس سمی دل مرزی غولی آبا زخپل بدلو دی دو زرو بارو بیٹرولا سوالیو اگر خسیر بیکلی نا پیشاورا بر رو اسو دو بو پانچ ازارو مو سرو چاو او دو گرا یا ٹنگی فول ندا میسیر خبر سیوا چې دا تیل ګوټی سی راغله خو شي په سره خو سره به دوه زره باندې شتاو شي دا غاړې دې غاړې کنه خبر فینیش ته دروازه دې خو ښه شو نمبر پلیټي مو چکوم دا را وړي وي جوړې شو لینو ریډي دي سیټینګ یار شایشه به ده وو چکوم دا کنه وو سیټینګ کو نمبر لیکو نو مالی کو نمبر لیکو دوه مې وستور کوله ودی کته په خپل لاس خبردار سوري وګړه ډیر غوړو د ټول رنگونه ته بدلو ځکه چې ډیر رنگونه بګیږي میکس رنگونه بګیږي ها ابي داسې یې بګی د فرنٹ ولا دی ودغه دی شو ته دی بیک ولا شو نمبر بلیټونه خیر سره ولګی دلو نو می په ولګی دلې اینڈ کې به د ریزلټ شي خیر اصل به راوځي او چوکې دو ایلیګل دی کسٹمرونه پسې دیونه گئی مونږه ایرپورټ کې نیولې وو او بس راخلاص مو ګلوی چا په درو باندې دا شي که بسم الله پکا خو په سنټر روشي ګوره کني پولیسا نو پاس تیلی ایک اور کپڑے اچھا وکنا چنس کو کیجی کومی نمبر پلیٹی دی وشی ہے بٹھان ہوا بیا ہوا دیپلشا دیپلشا بیا نمبر پلیٹی تو بٹھان تو ہوا